دا پار میں پل کی ماں طویل شو ماما اس پہ کہ وہ خاکہ اوکا نو خاکہ دار چ خلق سبان دے خوشحالی نو آغا بوائی گیا نو بس زور تو ہم دا خدنو یو دو دوستان نو یو بل سر محبتو نو آغا یو غریب چ پچامین آغا غریب آغا بل مادار اس پل بانگلار پر ٹھیک چاہتو یو ورځ یې مازدیګر داسې کټونو کې پراته وي یاره اسپا ټانګه نه الو خو خلک موټر اخلي ا نه ولې نه الو اجازه پلاني څخه اسپا ټانګه ته خبره به ورسره وکړو بس خبرې کړې د هغه سره جوړ شو پیسې ورکړې او اسپا ټانګې راغوستې نو چې کېناستل نو دا غریب ورته وویل څه کوې ګرځې نه پکې یار دلته وګرځې بس هغه اسپا وتړله دې سره د سپلو روستي سیټ ته وخوت ولې خپله ټانګه وه څوارلو والا خو نو نو ډډې ولګوله نه یې روان شو چې څوک ته د اسپا ټانګه ورسي نو که هر یو ټانګې والا وه نو هغه به لږ تېز شو نو هغه لږ تېز شو نو یو بابا و هغې ته یو اواز دوم ورکوي بچو بابا خو هغه بابا داسې وشوه چې باند سوله نو نسکورې وګرځول د تندې مات شو نور لاس پې بچ شو خلق را جمع شو نو دا عجز یار ورته وایي دې کې اوس اخلاص دی دا عجز یار ورته وایي نو خاندان وشو خو ځان چاړاکه که خدای پار کړې نو وی ښه دې کې پولیس را ورسېد نو چې پولیس څنګه را ورسېد نو دا زنانه هم نسکوره پرته وه نو داسې ایسې شو ځای کړو نو دلې لخ چابک راخله ولې وی تړون وایي وی دا خو ګونګې دی هغه ښځې سر را اوچت کوي خروغ د جمال دوا واز هم را کړل چې بچو پسپینکو کد پر تنت کای د سروتا وا بابا رنگاروگا وا بابا رنگاروگا پسپینکو کد پر تنت کای د سروتا وا بابا کد تازه لکا گلاب دی نازک سر شنده دی فرمی دو گلاب دی بل گگبی ند فاک دو کلی لغات دی ارا خبر آئی ارا خبر آئی ارا خبر آئی وی ارا خبر آئی لائی کد پنجو دا وابا دا Thank you.